په 14 اگست په 2019 کې د لورلای علاقه کې په یو بم چاودنه کې شهید اف سی الکار محمد عمر جام شهادت نوش کړي. دا وخت زه د پر کور د بابا سره ولاړ یم چې هغه د خپل بچی په یاد کې مختصر د تصویران ښکاره کړل. دی دا وایي چې نه صرف عمر بلکې د نور بچیان چې دي هغه هم د وطن د جذبې سره سرشار دي او هغه هم د شهادت لپاره د ملک او قوم د دفاع لپاره تیار دي. په دې اړه د پلار د حاجي عبدالغفار اکا دا وخت زموږ سره موجود دی. د ده څه به نورې پوښتنې کوو چې دی د عمر مسکین په حواله څه وایي. ما دا زه فخر کوم چې زما بچی په شهادت سره ورسېدی. زه به د خدا ته خوشحاله یم چې زما بچی په شهادت ورساوی. زما بچی چې و مثال تبلیغي و لمونځ او داسې دا ګډه کول په روغتیا کې مو ولګاوی په لورلایي کې شهید و بلکل زه په قرباني د خپل ځان قرباني هم ورکوم پاکستان ته د نور بچیانو قرباني هم ورکوم پاکستان ته. پاکستان چې دا زموږ خاوره ده زموږ ځای دی زموږ زندګي ده چې د پاکستان بل زموږ زندګي نشته چې پاکستان یې موږ به یو چې پاکستان یې موږ به یو چې پاکستان نه یې موږ به نه یو. دا و حاجي عبدالغفار اکا چې د زیاته کړله چې چیرې پاکستان یې نو به موږ یو پاکستان بلوچستان او بلوچستان پاکستان دا یو دی. دی وایي چې د یو بل بچی هم په اف سی کې دا وخت تعینات دي. نه صرف هغه بچی بلکې دی وایي چې زما نور بچیان هم د دفاع وطن دپاره د قرباني دپاره ما تیار کړي دي او دی وایي چې زه خپله هم د دې شهادت د جذبې څخه سرشار یم او خپل ملک او خپل وطن دپاره خپله د بچیانو قرباني ورکوم. دغه حاجي عبدالغفار اکا نه صرف زموږ د دې سیمې د دې علاقې فخر دی بلکې د ګر پاکستان فخر دی چې د دفاع وطن دپاره د خپل بچی قرباني ورکړله. موږ د بچی پر دې قرباني اهل علاقه او وطن او ملک ټول فخر کو چې زموږ کنن په آزاد فضاو کې خپل سا اخو نو د دغه کم قربانیانو لازوال قربانیانو په بدولت او موږ په دې فخر کوو.